د تلویزیون ډیرو قدرمنو لیدونکو سلام. نن د ملي وحدت حکومت د اجرایي رئیس په مشرۍ باندې د نوې کابینه د غړو په شمول باندې د وزیرانو شورا جلسه دایره شوله. که څه هم په دې جلسه کې په ډیرو مسایلو باندې خبرې وشولې، خو په ننی بس کې مخ په دې باندې خبرې کوو چې د کابینه تکمیل او د وزیرانو شورا تکمیل څومره مهم ده. یوازې 10% د کابینې له ولسی جرګې څخه د اعتماد رایې اخیستې ده، او تقریبا 90% کابینې اوس هم سرپرستان مخکې بیایي. د سرپرستان په شتون کې ستونزې د حل لپاره کوم جدي اقدام نه کیږي، بلکې د خلکو ستونزې لا هم ډېریږي. ایدې ترڅنګ د نوې کابینې او د وزیرانو شورا لپاره به لومړیتوبونه څه وي؟ آیا دغه د وزیرانو شورا یا د کابینه به وتوانیږي چې د ستونزو د حل لپاره چې د افغانستان په سطحه باندې دي او خورا مهمه او غټ ستونزې دي د حل لپاره به اقدامات وکړي؟ د هی حکومت ترایر لپاره کوم مسایلو ته ضرورت ده چې باید په پام کې ونیسي؟ د ترڅنګ د نوو کسانو معرفي کېدل ولسی جرګې ته او د ولسی جرګې په دې ارتباط باندې چې کوم دنده او مسؤلیت لري هغه باید څه ډول وي او په کوم معیار باندې یو ځل بیا نوې کابینې ته رایه ورکړي؟ دا مسایل په ننني بحث کې له دوو قدرمنو میلمنو سره څېړم. خغلی ډاکټر صاحب مجیب رحمان سمکنای دی ولسی جرګې غړی، او خغلی ډاکټر صاحب رحیم پښتونیار د سیاسي مسلو شنونکي را سره بحث کوي. مننه دي ډیر خغلاس په خیر غلاست. ډاکټر صاحب سمکنای، دا کابینه چې اوس 10% دی وزیران شورا کې داخله ونه غونډه تر سره کړله، اې دې لپاره کوم مسایل ډیر مهم دي چې باید په لومړیتوبونو کې تر سره کړي تر څو پورې د ښې حکومتدارۍ لپاره یو زمينه مساعده کړي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د هر څه اول خپل احتراماتونه کې دي د میس قدرمنو ملمنو همدارنګه لیدونکو تخنیکی همکارانو ته تقدیمو رضام مشخص تاسو سوال ته تاسو ته بهتره معلومه ده چې د مون کابینه د 50% هم کمه تر اوسه یعنی تکمیل شوې ده، او په ډیر د تعصب ځای دا ده چې هغه وزیر صاحبان چې په دې وروستیو کې د ولسي جرګې څخه د اعتماد رایه واخیسته منن اولین ورځ ده چې دوی د کابینې مجلس دایریږي، یعنی په دغسې حالاتو کې چې په ټول ملک کې تقریبا حالات استراري حالات دي او د جنگ حالات دي او امنیتي وضع ورځ په ورځ په خرابېدو ده، نو وروسته ډیر وخت نه دوی اولینه جلسه نیسي او د کابینې اولینه جلسه دایریږي. زه فکر کوم چې اول خو ټول افغانان دپاره دا خپل د کابینې نن د مجلس دایردل، یعنی باید یو میاشتې یو نیمې میاشتې نه چې دوی نن مجلس دایروي دا یو د سوال ځای ورته پیدا شوی، سوال ورکوي. دوهم دا چې څه کېدای شي ولې دومره ناوخته دغه نوي وزیران چې د اقل معرفي شوي دي په شتون باندې وروسته وزیران شورا دایره شو؟ تاسو بهتره معلومه ده چې په افغانستان کې اکثره د ریموت پروګرامونه چې پاتې شوي دي او یا د نور نړۍ نه چې موږ لږ وروسته پاتې یو، یو ولایت دغه چې موږ په هر کار کې تشریفات کوو د تشریفاتو د افغانانو ژوند خراب کړی ده. دا اوس هم که هر ادارې ته ځي دوی نیمه ورځ نه زیات کارونه د جلسو په نوم د میټینګو په نوم په دې حالت په دې تیروي چې نن جلسه ده او میټینګ ده، او په حقیقت کې د دې میټینګ او د جلسو هیڅ نتایج نه وي. او دوی هم دا چې دا وزیر صاحبان چې کله د اعتماد رایه واخیسته تر نن ورځې پورې موږ کوم وزارت ته ځو دغه وزیر صاحبان چې نوی رای اخیستی دوی خپل کارونه عملی نه دي شروع کړي، خلکو ته راځي دي ولایتونه دي ولسوالۍ نه تشریفاتي خبرې دي تبریکوي ته ورته راځي، او دوی هم دغه څه کوي چې د میډیا د لارې یا د نوی دغه تش په نوم د ملي وحدت حکومت یا ډاکټر صاحب اشرف غنی ډاکټر صاحب عبدالله ته د دوار ته ځنو دغه څه وروخي، یعنی موږ دومره په خلکو کې محبوب خلک یو پر نفوذ خلک یو چې دوی د ولسوالۍ نه فرمایشي خلک راغوري، یعنی دغه څه وزیر صاحبان مولدل چې هغه بازي ولسوالۍ ته تلیفونه کړي دي او ولسوالونه جبري خلک راوستلی دي دوی ته د تبریکوي لپاره یو چپانه یو لونګي ور پسر کوي، یعنی په دغه حالاتو کې یعنی امریکایانو نشو کړی دوی د تشریفاتي کارونه تیر شي وای دوی عملاً په کار پیل کړی وای. نو زه فکر کوم چې خلکو به په زلو کې بده دي وځي سیمونو ځای نه ولای وای، اما یو میاشتې ته په تشریفاتو تلګي ته په تبریکوي تلګي، نو دا ملت به دغه موږ په جامعې باندې غسل کې څنګه چې اوس ورسته پاتې یو دغه په تر اخره پورې ورسته پاتې وي. دوهم دا چې تاسو سوال وکړو چې کوم څه دي چې دوی کاریل مرتبونو کې باید ونیسي، د ما په نظر اول خو په امنیتي سکتور کې که څه هم د امنیتي سکتور د وزیر صاحبانو نه یو وزیر چې د اعتماد رایه ونه اخیسته باید هغه هم رایه اخیستې وای، ټول وکیل صاحبانو رایه باید ورکړې وای، ځکه هغه یو مسلکي او عالم شخص و، خو متاسفانه چې دغه سی ونه کړل شول. نو د ټولو نه مهمه خبره دغه ده چې اوسنۍ شرایطو کې افغانان څه ده چې ضرورت لري هغه امنیت ده، د امنیت پر وسطو کې دوی باید جدي او عملي ګامونه پورته کړي، او هغه تیر استراتیجي چې دوی سره ورسره تیر خارجي سیاستونه چې دوی په افغانستان کې پلي کول په هغه باندې باید سر نه
و کره کتنه وکي یعنی افغانان باید و منظم خارجي پاليسي او خارجي سياسات خارجي خطوط باید معلوم وسي چې مو په کوم کړنو نه کول شو چې خپل هغه اول نګدي همسایا او دویم دا چې نړیوال هغه تمویلون کې چې د مو حکومت مالی ډول تمویلوي او غوسره کوم کنه کوي هغه څنګه کول شو چې موږ هغه راځي وسو او دوی په دوی پر ځای سره په افغانستان کې د وساني حالات چې د ته خاتمه پیدا شي افغانستان د جنگ ډګر نه وي سل شي یعنی تاسو به تر معلومه ده چې د نه جنگ په افغانستان د موږ تاسو په خوره کې روان ده د خپل د افغانانو جنگ نه ده د افغانانو په منځ کې جنگ نه ده بلکې د یو خارجي جنگ ده چې هغه افغانستان د یو د جنگ د مرکز په صفت یو د لوبال یا د لوبو د میدان په صفت هغه ته پیژندل دلته دوی ازمایښونه کوي او توان او نقص ټول افغانانو ته رسیږي نو ټول نه مهمه خبره ده چې امنیتي ارګانونه یو خاص پروګرام جوړ کړي یو خاص پروګرام یو دی خاص سیاست او پالیسۍ د مخه په مخلوړ شي او د دې جنگ ته خاتمه پیدا کړي دوهم په نورو سکتورونو کې نور کوم وزیر صاحبان چې دي اکثر دغه اتو وزیر صاحبان چې اوس رای واخیستې دوی ته د ملت استازو یعنی په مسلکي توګه رای ورکړي دي د هیڅ یعنی دغه سی اول بزرګ ساتمه دي وزیر دفتر وایم چې د عام روغتیا وزیر چې ما هیڅ نه پیژندو اما د دې لپاره ټول کمپاین چې کولو پښتنو ډاکټر صاحبانو کولو هغه پښتنو کولو چې د سره کار کړی دا او هغه مونږ مجبور کړی مونږ ته ویل دي چې دغه وزیر خسړای دا نو همدغه سی هر وزیر چې شوی دا هغه تخصص او د بنا شوی دا خصوصا پولیسي جرګه کې پښتنو وکیلانو هیڅ نه و تعصب نه کار نه څه رای ورکړي نو دوی ته دا په کار ده چې یعنی دوی هم دغه سینه دي چې وایي راغلل پرشوتي راغلل پرېځه کې وزیران شول دوی هم دغه سی وزیر صاحبانو چې پر تیر دوړو په تیر حکومت کې د دوړو ډاکټر صاحبانو سره په کمپاینونو کې کار کړی او هتا د خپل دی وزارت د پوره دی دوی سره قراردادونه لاسلیک کړي وو اې دې وزارت د لاس راوړم د پوره د دوانه کمپاینونه کړي وو نو هدف می دغه ده چې هغه نیمګړتیاوي چې تیر وزیر صاحبانو په خپل وزارتو کې لرل هغه ترمنه هم دوی ته معلومي دي هغه نیمګړتیاوي پوره کړي او په هغه باندې عملی کار وکړي او هغه پروژې چې په تیر حکومت کې نه دي تر سره شوی او د خلکو اړتیا ده هغه به سرته ورسیږي سید نو وزیرانو معرفي کېدل خورا مهم دي او د ولسی جرګې د تصمیم په ارتباط باندې چې دی باندې ان شاء الله خبرې کوو ډاکټر صاحب پښتونیار جدي خندونه د حکومت په وړاندې څه دي اوس هم دغه یو میاشت نو وزیران د معرفي نه تیر شوی د لکه څنګه چې سمکري صاحب ورته اشاره وکړه په عملی توګه باندې کار نه ده شروع شوی اکثریت وزیرانو اما هغه تشریفاتي مراسم دي اوس هم یو تبریکي او لړۍ لاروانه ده پای ته نه رسیدلې فکر کوي چې په دغه حالت کې به دغه ستر خندونه چورته پراتی دبل مینز یوس زه فکر کوم لمړی عمده خند چې وینم اداره شي حکومت باید حکومت شي هغه په دې مفهوم چې افغانستان کې نظام غواړو چې انتخابي وي او سیستم غواړو چې مسلکی وي مخکې وکیل صاحب تم د موجوده وزیرانو په حق له ویل چې په پارلمان کې دی باندې زیات تاکید وشو چې مسلکی شخصیتونو ته چې د وزیر په حیث انتخابیږي بدون د تعصب او بدون د ستونزو نه باید رای ورکړ شي زه فکر کوم زه سکهم چې ومدا او مرکزی ستوند د دغه حکومت باید حکومت شي ځکه حکومت ژمن دي چې دواړه ټیمه د ملي وحدت د حکومت په نامه باندې خپل ځان تثبیتوي نو دوی باید د حکومت خاتمه شي د یوې مشترکې ملي خاتمه شي په هیڅ باندې باید دوی وومني او دلتا د بیلارتوب نه باید جلوګیری وکړي دا په دې مفهوم چې یو زمونږ د ستونزو حل دی د حکومت یوازې وظیفه زه دا فکر کوم نه ده چې یوازې ستونزې دې حل کړي د حکومت وظیفه دا ده چې هغه خپل پرمختیایي پروګرامونو ته هم رسیدګي وکړي او محوري او مرکزي مسایل دا دي چې دوی باید خپل اصلي پروګرامونه چې دوی لري هغې ته دوی توانمند شي او په هغې باندې دوی موفق شي د هغه د پاره دوی د مسلکي کولو مسله چې کومه ده په ادارو کې په وزارتو کې ځکه جدي شي چې موږ سیستم جوړول هم په افغانستان کې د حکومت د دندې په حیث باندې باید مطرح کړو که حکومت د مسلکي کولو په سیستم باندې مصروف شي او بیا دوی عمده مسلې چې هغه حل غواړي هغه ته توجه وکړي نو دوی به یوازې په مسلو باندې نه مصرفي کی ډاکټر صاحب موږ
چې کله د سیستم خبره کوو چې سیستم درامنسته شي، نو د سیستم درامنسته کېدل لپاره د حکومت کې د نننه د یو فکر رامنسته کېدل تر ټولو مهم دي، ځکه په سیستم باندې به توافق سره وشي. دومره جنجالوته په کتو سره د واحد فکر رامنسته کېدل په ډیر نږدې راتلونکي کې چې موږ ضرورت سیستم ته ضرورت لرو نه پوهد محاله کې زر باید دغه سیستم رامنسته شي. که تر څو پورې په حکومت کې د نننه واحد فکر رامنسته نشي دا ممکن ده؟ ما مخکې تاسو ته وویل چې دواړه ټیمه چې د انتخاباتي پروسې نه راووتل او په دې باندې سره ژمن شو او توافق وکړ چې موږ د ملي وحدت حکومت یو. د ملي وحدت حکومت په خپل یو خاص خط چې هغه باید په یو ټولنه کې ترسیم کړو په ویش باندې نه وي. د ملي وحدت حکومت په ویش نه جوړیږي، هغه ملي مسلو ته د حل په لار کې او ژمنې چې کومې دي، او حکومت باید یوه ملي خاتمه شي ولري چې هغه د حکومت اصلا مطرح کې چې د حکومت چې د ملي وحدت دی دا یعنی څه. په دې خاطر که چیرې حکومت خو دا کار مخکې له دې نه چې د ملي وحدت حکومت جوړیږي باید دا کار شوی وای، دا اوس هغه چې تاسو یاستئ چې ویش پکې دقیق یو پاڼه ولیکل شو لاف یو پاڼه باندې توافق وشو هغه نشي ترسیمېدلی. اولته پکې ویش ډېر هغې کې چې کوم بحث چې ویش پکې مطرح شو په دې خاطر چې دوی دا ویش داسې ترسیماوه چې ګویا همدا دوه د کمپاین وړونکي دي یا د انتخاباتو وړونکي دي چې دوی دواړه باید د ملي حکومت په ویش کې برخه ولري. کچېرې پالیسی د ملي حکومت دا وی چې هغه یوازې د کمپاین هغه وړونکو ته مطرح شي او په هغې کې د ملت ګټې او ژمنې او مسلکي توب او انتخابي توب او دا ټول مسائل په یوه ختمه شي کې دوی ځای نه کړي، نو بیا دوی نشي کولی چې د دې د اول ریچ دوی په افغانستان کې د مسلکي کولو او سیستم جوړول د پاره څه شی باید وکړي. یوه هغه برخه ده چې دو پورې اړه لري، یعنی من حیث الگروپ، من حیث الشخص، من حیث الحزب، هر څه چې تاسو ورته وایي، او یو هغه برخه ده چې د ملت پورې اړه لري. که چیرې د ملي حکومت کې د ملت د ګټو، د ملت د ستونزو، د ملت د ضرورتونو، د ملي پرمختګونو مسائل د حکومت په ورځنۍ ختمه شکه منعکس نه کی، او حکومت اصلا خپل سیاسي ختمه شي ونه لري، خپل اقتصادي پلانونه ونه لري، او خپل هغه وخت چې دی لري د هغې ټایم ټیبل ونه لري، نو بیا دوی د دیموکراسۍ او د ولسواکۍ د هغو مزایا ونه محدودیږي. او د بل پلوه کوم شی چې تاسو معنی غواړئ چې زه باید فوکس کمه، اخداد چې شخصیتونه خپل رول لري د وزیر په حیث، ولې وزارت خپل پلان او پروګرام لري. هر وزارت که هغه مسلکي وزارتونه دي که هغه د نورو برخو پورې تعلق لري، دغه وزارتونه خپل مشخص پلان لري، خپل مشخص پروګرام لري، او دغه مشخص پلان او پروګرام چې دی هغه باید د مسلکي توب نه بهرمند شي چې دوی وتولي چې هر مسله، هر پروګرام، هر پروژه هغه په خپل وخت نه یوازې د وزیر مسلکي کېدل مهم دي، بلکې د وزارت د بدني مسلکي کېدل هم ډېر ضروري دي. نو کچېرې لکه څنګه چې مخکې وکیل صاحب وویل، کچېرې ژمن وکیل، کچېرې ژمن وزیر انتخابوي او هغه د مسلک په بنیاد انتخاب کې، د شایستګۍ په بنیاد انتخاب کې، او د هغه وړتیا چې کومه ده هغه په نظر کې وساتي، نو موږ به خپل وظایف سم سرته ورسو. غیر د هغه نه به موږ نیمګړتیا به د ځان سره مخې ته بوزو او نیمګړتیا به بوزو. کور دیودان همدغه بحث ادامه ورکوو. موږ چې کله د سیستم د رامنځته کېدلو مسله مطرح کوو، لکه څنګه چې ډاکټر صاحب پښتونیار ورته اشاره وکړله، ډاکټر صاحب سم کنه د دې سیستم رامنځته کېدل څومره مهم دي؟ بله شکه په دغه سیستم کې تر ټولو نه کلیدي پوسونه چې دی هغه وزارتونه دي. وزارتونه ډیر سلنه تکمیل شوي دي، لاویا او یا سلنه وزارتونه اوس هم به مورد دي به د سرپرستان مخکې بي. اوس نو ټول اوزات په کتو سره داخلي ستونزې په کتو سره بیرونی دغه یو
سیاسي پته مشکل چره ایجاد شوی دا او څوک د جهاد په نامه باندې څوک د سمت په نامه باندې څوک د جپ په نامه باندې مشکل خپل حق غواړي د نه حکومت کې 55 سلنه مسله د راس نه نیول تر پای پورې باید 55 د حکومت ویشل شي څومره جدي غنه یو څومره شونه غنه چې راتلونکو وزیران د مسلکی وي او پارلمان ته معرفي شي د مو فکر سره یعنی اول مشخص ډیر په کوم الفاظو کې کچره تو د اخري سوال ته ځواب ورکم چې زه په خپل په دی عقیده يم چې اول خو د غدیر فساد نه علاوه د اوی افسر کوم کابینه چې پاتې ده یعنی په دې کې مخکې هم د خبره کړې د میز د طریقه او نن بیا کوم چې په دې کې وو ډاکټر صاحب عبد الله او ډاکټر صاحب اشرفونی دواړه تنها مسله کې بدن ته بو دوی توجه نه کوي دوی خپل هغه خارجي دوستان د یو فرمیشن به همدلته مانی او هغه سیاسي احزاب چې په کمپاینونو کې د دوی سره کومک کړی دی یو د فشار لاندې دی اوس هغه به هم په نظر کې نیسیم یو څه ډیره کمه فیصدی یعنی د اوس کابینې کې کومګورو ډیره په کمه فیصدی به دوی قومي او سنتي اډولونه هم په نظر کې ونیسیم نو کله چې دغه ټول نزدکتونه په یو موضوع کې په دغه مهم او سیاسي موضوعاتو کې موجود وسی نو په دې حالت کې بیا زیات د مسلې کې بدن توقع کول دینه د مو فکر سره چې دا به هم کدی نه زیات توقع کو دا به موږ خپل نه پوهی وي ځکه تابان د سیستم په وړاندې د اوسنی نظام کې هغه خلک هغه سیاسي احزاب چې په دې نظامونو کې ځنو ځای په ځای کړی دي د خپل دغه تنظیمونو سیاسي احزاب دغه سیاسي احزاب چې په دوی کې خپل مسلکي خلک نشته دي دوی دغه سیاسي چې هغه په نور روحي روزل شوی دي او یو چا روزل دي په هغه باندې کار شوی د 15 کال کار پکړی دا یعنی کدا سیاسي احزاب دغه سیاسي احزاب چې په افغانستان کې په داسې حالاتو کې چې حالت امن وای دي قانون حاکمیت تل موجود وای خلق دی قانون طبیعت منل په دې حالاتو کې دغه سیاسي عذاب ورشت کړه وای نو د سیاسي عذاب کې مو دغه مسلکی خلق وای په هان بو وای چې هغه په ملي ګټو باندې پوره بیا همیشه فکر کول او اندخنی به کولې اما تاسو پترج د اکثریت سیاسي عذاب په دغه جنگي حالاتو کې رومن تشول چې یعنی پرونه پوره یو څوک چې هغه بده یو چا ډرایور او په سبا چې خبري کو چې سبا هغه یو حزب جوړ کړه دا حزب رهبر دا مطلق هم د سنو شوی لې چې درونه نشته سیاسي عذاب کې هغه څوک چې واقعا مسلکی خلک دي هغه ته د سیاسي تنظیمونو د دوی برنامه ورته معلومي وي د دوی هغه تمویلون کې ځینې ورته معلوم وو د دوی رزلټونه ورته معلوم وو هغه په دوه سيزونونو خخ نه کړل هغه نه یادون په کور نو ځي یا لاړ بچرګان یو خو بل خاطه ځونو څنګه اوس نو دغه سیستم درمه سکه دا مسله چې مطرح کیږي چې باید سیستم لکه موږ توقع ډیر چې په دې او یا افسر کابینه کې وو مسلکی خلک راشي دوه هم دا چې ګوره یو څه تاسو وګورئ مهمه خبره دغه باید پاتې نشي په غیب باندې تفسیر وکم دا اوسنی حالت کور د کورونی کړکېچونه چې اوس کوم پیدا شوی دي یعنی یو خدای حکومت په داخل کې کړکېچونه دي یو د حکومت نه خارج لکه پرون چې په لوی جرګې خیمه کې تاسو ولې دل چلته څو ورځې مخکې د یو میاش کې چې اسماعیل خان په هرات کې شور جوړ کړو او دلته مجاهدین راځي شول دې ته کوم غو تاسو د سیاسي آزاد د دقیق متوجه شو فکر ورته وکړو دا دوی خود سره نه درځک شي په دې نوم نه درځک شي چې دوی ته په حکومت کې ځان دور کړل شوی انده اوس په حکومت کې ټول دوی خلک دي د اندې سیاسي عذاب خلک دي د چې مونږ وایي چې غیر مسلکی د غیر مسلکی خلک ټول دی ورمره فکر دي په دې حکومت کې په خوانه پاتې دي اما دا موضوع دغه سي موضوع ته تاسو ګورئ چې نن په چین کې څه حالت روان دي اوباما راځي په تیبت کې د تیبت مشر په غیخ کې نیسي او د غیر سره کینی هغه یو چین دی پوره جګوي دلته دغه په افغانستان کې تاسو په داخلي حالاتو کې کانو کناړی د نړیوال مسالم دي داسې د کومې جدي بیا به وشي کولای راځي بیا به وشي کولای چې د دې سیستم د رمنسه کې دوه باندې د بریالۍ شې د حکومت څنګه دا د ستونزې دومره جدي تاسو یاست چې دا په خپل سر نه درېږي شوی بلکې دا دکتي شوی دی ورته ویل شوی دی چې تاسو باید راپور تاسو یعنی دا لکه څنګه چې مخکې پښتونیا سره ویل چې د حکومت دا اوس وظیفه دا مسولیت دا خو وظیفه ده څومره ستر خنده ده مثلا یعنی دا ډېر کوي خندونه دي ورس پر ورس حالات په خرابې دوه دي په دغه په یو په بل نوم دلته مشکلات جوړيږي یعنی د افغانستان د لارې نه بده چین حالت خرابوي او د پخوانی شوروي اتحاد
مملکو حالات به دي افغانستان دي خورینه خراب یاند اوس تاسو وګورئ په فاریاب په دې جو کې حالت هم د شروشنه روان شوی دي په دې خاطر جو روان شوی دي چې هغه حالت په یو ملک ته دي تورستانو د لګری ولر پیدا کی او دلته دي چیندې پاره ولر پیدا کی د خلک خلک دي چې دوی یعنی په ډیر کم شي غولېږي دوی ته مخامخ دي چې څو ویلې هغه مخامخ شي ګوري امر ورکه شان نه ګوري چې زکه چیرته په خپل منطقه کې په خپل ولایت کې په خپل سمت کې کزه دغه وضعیت خرابوم ګټه چاته زی او ماته چې څو ګوي چې د حالت دغه سره بوزه تا ته په هغه کې په جګړنې بس کې وزارت درکړ شوې د ټول خلک افغانستان ټول خلک وي دوی هیڅ نه درته وي اما نن چې تا په ځای یو بل څوک مسلکي راځي او ته په د جهاد چغې کوي او هلته تکبیرونه راولي کوته کې راخلي او مظاهرې کوي یعنی دوی خلکو همدغومره فکر ده دا خو باید فکر خو ستونزم پام ده اندازه باندې جدیده اجازه را که چمده مسئله پختونیار سب سر مطرح کو پختونیار سب در سب سم کنی دیر خمیره بانی وکرلا بیرونی مسائل پخپل زی بانده نریوال کیسه چکو مروانه دا پخپل زی بانده نوی ترهګریز ډلو راټو کېدل په افغانستان کې د پخپل ځای داخل دی حکومت کې د سیاسي احزاب او د جهاد ترناملان دی او نور مسائل د خپل یو جدي ستونزه ده په حکومت کې دننه کله کله خورته د وسري حکومت خطاب هم کېږي د وسري خپل جدي ستونزه ده د څومره جدي خندونه دی فکر کوي چې وبته ونیږي چې د حل کولای شي زه فکر کوم کچیرته دوی ته دا مسائل موکول شي دوی نشي کولای چې دا مسائل په یوازې ډول باندې حل کړي اغه په دې مفهوم چې په دغه ترکیب کې چې کوم قوتونه سره په دې دواړو کمپاینی ټیمونو کې یو ځای شي ودی د دوی د ګټو او د دوی د ژمنو او د دوی د موقفونو په حق باندې ډېر زیاتې فاصله موجود دي په دې خاطر کچېره مونږ ټول مسائل دوی ته پریږدو نو څوک دریم قوت څوک د چا به زه راځم زه نه غواړم چې دریم قوت مطرح کړم ځکه چې د دغه ملي دولت یا دغه ملي حکومت هغه موقف داسې دی چې دوی تر اوسه په دې باندې لا نه دي موافق شوي چې خپل ځان په یو شریک موقف کې پیدا کړي نو دریم قوت ته خود بدوی نه وي کابینه ویا فیصد تشه د والیان یوازې درې والیان مقرر شوي دي د امنیت خمندانان په همدې حالت باندې ولسوالان په همدې حالت باندې یعنی وستر خلا وجود لري زه فکر کوم چې دا خلا باید د واقعیتونو او د دغه وسنیو مسالاتو شرایط پر وړاندې کې د حل لار پیدا کړي په دې مفهوم کچیر مونګه په افغانستان کې افغانستان د سټولنه د چتر اوسه پوری ولسی سختارونه ورکه کاملا د منځنۍ دیتلی نو چې کاملا د منځنۍ دیتلی او زما دله یا زما موقف یا زما موهیت تر اوسه پوری لا پدی باندې ژمن نه دی یا پدی نه کانی کیږي چې ولسونو ته حق ورکړي چې ولسونه د دوی سره ګډه همکاري وکړي زما مطلب د ولسونو د ګډه همکاري نه ده چې تاسو د یو خلصلات ولنه په هیڅ باندې د خپل جامع مطالعه کوي که تاسو غواړئ چې د نظام د جوړولو او د سیستم د جوړولو لپاره هغه خپل پلیټ فارم او خپل ژمن چې لري دا پلی کوي نو یوازې خپل د چراغ شاوخواته چې کم خلک تاسو ویني صرف په هغه باندې تاسو مشمن کېږي هغه باندې مباور کېږي چې ټول مسلې به تاسو سره فقط هغه ستاسو د دربار کوم حالت شو روانه زه به داسې هم چې دا حالت د کفایتونو په لحاظ قابل د بررسی دی چې باید دا کفایتونه بررسی کو دوی دا حالت راته وایي وخت مخلص بلند بس داسې ارزو کوم چې کچيري زمونږه مشران په سیاسي سطح کې چګوم دي دوی که وزارتونو ته په مسلکی لحاظ توجه کوي نو په سیاسي لحاظ یې ورته وکړي ولې نه هغه متحد خلک هغه خلک چې هغه د دې شایسته سالاره ده پاره د دې حکومت د حساب کولو ده پاره تاسو خپل موهید کلاري هغه نه باید استفاده وکړي سلامات ویره من رپسپ کوم ده ډاکټر سپچ بس که سره ګرام دوستانو له تاسو نه هم مننه تربیه مالامل شي